السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن زه د نوي درس سره حاضر یم. دې درس کې به مونږ وایو چې د هفتې کوم ورځې دي، د ورځو نومونه، هغه به مونږ عربۍ کې وایو. چې اتوار ته څه وایي؟ اتوار ته یوم الاحد وایي، او پیر ته یوم الاثنین وایي، دغسې منګل ته یوم الثلاثاء وایي. منګل یعنی نخې ورځې ته یوم الثلاثاء وایي، او چرشنبی ته یعنی بت ته چې کوم دی یوم الاربعاء وایي، او جمعرات ته یوم الخمیس وایي، جمعې ته یوم الجمعه وایي، او هفتې ته یوم السبت وایي. څه شی؟ یوم الاحد، یوم الاثنین، یوم الثلاثاء، یوم الاربعاء، یوم الخمیس، یوم الجمعه، یوم السبت. دا تاسو یاد کړئ او ځان سره هم لیکئ، او دغه چې کوم دی خپل ډیری کې ولیکئ. ان شاء الله دا به تاسو ته ډیره فائده درکړي.